دغه ویډیو خصوصا هغه چا لپاره ده، هر هغه چا چې د افغانستان په مخکنی نظام کې کار کړی ووسی، او یا ژورنالیست تیر شوی وي، یا مدني په بش کې فعالیت کړی وي، مدني فعالیتونه یې کړي وي، یا وومن رایټس، هیومن رایټس په دغه بخشونو کې چا کار کړی وي. نو دغه ویډیو خصوصا همدغه خلکو دپاره ده. دغه خلک چې کوم یو دی ګورئ، همدا اوس دننه په افغانستان کې دي، څه په نورو هیوادونو کې، چا په یونیسیر کې ځانونه راجستر کړي دي، څوک په پاکستان کې، څوک په تاجکستان کې، څوک په ایران کې، څوک په یو مملکت کې، څوک په بل مملکت کې. نو تاسې څنګه کولی شئ چې خپل ځانونه تاسې وباسئ او کاناډا، امریکا، استرالیا او نورو هیوادونو ته تاسې یو امن ځای ته تاسې لاړ شئ؟ نو نن په دغه ویډیو کې تاسو سره مکمل معلومات شریکوم چې تاسې د استرالیا هیواد بشردوستانه ویزه تاسې څه ډول اخیستلی شئ، څنګه باید دغه ویزې ته تاسې اپلای وکړئ، د کوم ځای نه اپلای وکړئ، کوم فورم باید تاسې ډک کړئ، د دې ویزې پروسس څومره وخت نیسي، نو کوم اسنادونه ورته پکار دي، کوم څوک ورته واجد شرایط ده، نو دغه اسنادونه چیرته باید ویسئ، چیرته باید سبمیټ شي. نو مکمل معلومات نن په دغه ویډیو کې تاسو سره زه شریکوم. نو لومړی راځم دې ته چې استرالیا هیواد چې کوم دغه بشردوستانه ویزې اعلان کړي دي، دا چا چا ته ورکوي؟ نو دغه بشردوستانه ویزې هغه چا لپاره ورکوي کوم چا چې ژوند په خطر کې وي. نو خصوصا هغه خلک چې مخکې ما یادونه وکړله چې پخوانی دولت سره کار کړی ده، پخوانی نظام کې، د افغانستان په پخوانی نظام کې کار کړی دی، نو هغوی ژوند واقعا په خطر کې ده، خصوصا ژورنالیستان چې نن سبا ژورنالیستان څومره تشنج لاندې دي، خصوصا هغه خلک چې مدني فعالیتونه یې درلودل څومره تشنج لاندې دي، خصوصا هغه خلک چې په هیومن رایټس، وومن رایټس په دغه بخشونو کې کار کړی ده څومره تشنج لاندې دي. نو پوهیږم دا خلک ټول ځان سره اسنادونه هم لري، ثبوتونه هم لري، هر څه لري. نو دغه ویزه همدغه خلکو دپاره ده، که چیرته تاسې په هر هیواد کې همدا اوس تاسې اوسیږئ، که دننه په افغانستان کې، که دننه په نورو هیوادونو کې یاست، یا پاکستان کې، یا په تاجکستان کې، په هر یو هیواد کې چې تاسې، نو دغه ویزه فقط ستاسو دپاره ده. اوس راځم دې ته چې د دې پروسیسنګ طریقې سره کوم ده، دغه ویزه باید تاسې څه ډول تاسې واخلئ. دغه ویزې اخیستلو لپاره لومړی باید دغه ویزې تاسې مکمل شرایط تاسې وګورئ چې دغه ویزه څه شرایط لري او کوم اسنادونه ورته پکار دي. نو دې خبرې ته وروسته راځم، ځکه چې دا هر څه تاسو ته په همدلته په سکرین کې د استرالیا افیشل ویب سایټ ته به ځم، هلته مکمل تاسو ته دغه شرایط او مکمل د دې الیجیبلټي تاسو سره یو په یو زه شریکوم، کوم فورم ته باید تاسې اپلای وکړئ. نو د دې 302 فورم ده د استرالیا د بشردوستانه ویزې لپاره. نو تاسې همدغه فورم ته به تاسې ځئ، دغه فورم به تاسې ډیر منظم ډول، ډیر په دقت ډول به دغه فورم تاسې ډکوئ، نو غلطي باید ونه کوي. نو اکثر خلک ورته اپلای کوي، فورم هم ډک کړي، هر څه منظم کارونه یې ترسره کړي، نو دغه فورم چې هغو ته ولیږي نو دا ردیږي. ولې رد کیږي؟ اکثر خلک مانه دغه پښتنه هم کوي چې والا موږ ثبتنام ورته وکړو خو زموږ رد شو. نو د ردېدو د دې دوه مهم لامل دي. لومړنی لامل خو دا ده چې تاسې الیجیبلټي تاسې نه ګورئ چې آیا تاسې ورته واجد شرایط یاست او که نه. فرض مثال تاسې ورته واجد شرایط نه یاست او تاسې ځئ فورم ډکوئ، هلته سبمیټ کوئ، خو طبعاً هغوی هلته ګوري، هر څه سیډي، نو هغې نه وروسته ستاسو چی کیږي؟ نو ستاسو درخواست ردیږي. نو دغه شرایط هم زه تاسو سره په همدغه ویډیو په جریان کې تاسو سره شریکوم چې واضح شرایط څوک ده، کوم اسنادونه ورته پکار دي. نو دوهم د دې درخواست د ردېدو لامل دا ده چې تاسې دغه فورم چې کوم یو ده دا منظم ډول تاسې ډکوئ نه. نو ما درته ویلي چې دغه فورم به ډېر منظم ډول به تاسې ډکوئ، ډېر دقت څخه به تاسې کار اخلئ. نو دا چې دغه فورم څه ډول ډکیږي، نو د دې په اړه مکمل ویډیو همدلته زما په یوټیوب چینل کې موجود هم ده، هلته په عملي ډول مکمل دغه فورم ما ډک کړی ده پروفیشنل ډول. نو راځم درېیمه خبرې ته، چې درېیمه خبره په دې کې تر ټولو چې هغه د قبولېدو هغه چانسونه ډېر دي، هغه ده چې تاسې باید منظم ډول ستاسې کیس باید معلوم وي، کیس باید ډېر منظم ډول کیس وي، لیکلي ډول باندې ډېر په مختصر او واضح ډول، او بل ستاسو ډاکومنټس، اسنادونه، ټول ثبوتونه باید تاسو سره منظم ډول تاسو سره موجود اوسي. نو هغه ثبوتونه که چېرته ډاکومنټ په ډول وي، که چېرته عکسونه وي، که چېرته وایس وي، که چېرته ویډیو وي، د هر څه پکارېږي.
مکمل دغه ثبوتونه به تاسو سره وي. او د دې پروسیسنګ ټایم چې کوم یو دا چې دا څومره وخت به پروسس کیږي، نو پروسیسنګ ټایم چې کوم یو دا کوم چې دغه د دې په افیشل ویب سایټ کې هلته لیکل شوی د 100 میاشتونه نیولې کېدی شي د 100 کلونو پورې وخت ونیسي دا د پروسیسنګ ټایم، ځکه چې دوی ته خلک درخواستونه ډېر زیات لیږي، دا ډېر خلک ورته اپلایګانې کوي، نو دا چې سټیپ بای سټیپ د هر چا نوبت رسیږي، نو کېدی شي وخت ونیسي، کېدی شي چا شپږ میاشتې وخت ونیسي، کېدی شي چا اووه میاشتې اته میاشتې وخت ونیسي، کېدی شي د چا یو کال وخت ونیسي، کېدی شي د چا یو نیم کال وخت ونیسي. خو مهمه خبره دا ده چې تاسې به هر څه دغه منظم ډول به تاسې ترسره کوئ، او خصوصا هغه خلک چې هغوی په نورو هیوادونو کې دي، هلته په یونیسیار کې راجستر دي، نو لومړیتوب دغه خلکو ته ورکول کیږي. نو هر هغه څوک چې یونیسیار سره راجستر دي، نو دغه خلکو ته لومړیتوب ورکول کیږي. اول کټګوري کې همدا خلک راځي چې دغه بشردوستانه ویزه به دغه خلکو ته ورکول کیږي. بیا په دوهم کټګوري کې هر هغه څوک چې په یونیسیار کې راجستر نه ده، نو دې خلکو ته هم ورکول کیږي. اوس راځو سکرین طرف ته، تاسو به مکمل د دې الیجیبلټی به زه تاسو ته ښیم چې کوم څوک واجد شرایط ده او کوم ډاکومنټس ورته پکار دي، څومره دغه ډاکومنټ باید تاسو څنګه آماده کړئ. نو سکرین طرف ته ځو. اوس راځو مونږه د استرالیا د بشردوستانه ویزې هغه الیجیبلټی مونږه ګورو چې څوک ورته واجد شرایط ده، کوم اسنادونه ورته پکار دي، او دغه اسنادونو باندې څنګه مونږه کار وکړو، کوم فورم ورته ډکیږي، څنګه ډکیږي، او دغه اسنادونه چې کله مونږه مکمل هر څه برابر کړو او دا چیرته لیږل کیږي. نو همدا اوس تاسو چې ګورئ زه دلته د استرالیا د ریفیوجی د بخش افیشل ویب سایټ ده د استرالیا، تاسو ګورئ. او دې ځای کې لومړی مونږه راځو دې ته چې الیجیبلټی ته مونږه راځو چې دې ته واجد شرایط څوک ده او کوم اسنادونه ورته پکار دي. نو دا ویډیو باید تاسو سکیپ نه کوئ، نو تر اخره پورې وګورئ چې آیا تاسو ورته واجد شرایط یاست او کنه. که هر څوک واجد شرایط وي ورته، نو هغوی دې باید همدا اوس او ژر تر ژره باید پروفیشنل ډول او منظم ډول باید ورته اپلای وکړي. اوس راځمه زه الیجیبلټی ته، زه راځمه الیجیبلټی د الیجیبلټی دیزی کې زه کلیک کوم. بی لیونګ آؤٹ سایډ استرالیا، نورو هیوادونو کې ووسی لکه افغانستان او نور دغه هیوادونو کې، نو طبعاً چې څوک استرالیا کې دننه وي هغه څوک څه کوي چې دغه ویزې ته اپلای کوي. Face persecution, you need resettlement because you face persecution in your home country. نو دا معلومه خبره ده چې مونږ په افغانستان کې مشکلات ډیر زیات دي، نو بخي دغه لومړنی شرط کې فرض مثال چې استرالیا کې دننه نه اوسېږو، نو افغانستان خپل هوم کنټری کې دننه مونږ مشکلات لرو. You can work on this visa. Saida mung pa da visa ban karam ka wish meet our health requirement. No dudi chikam health requirement di bai da ham mung pura ko. Yani maqsad da chi kala ta se da ga visa ta apply ka wi apply ka wal mak ta se bai the health examination bai ta se wala re. You must meet character requirement. And am click ka da zu chi dudi character requirement chi ri. Kala chi ta se da ga visa ta apply ka wi da ga visa ta se akhlai se chi dudi usul o qawanin di ya ma usul o qawanin ban de bai lan de bai ta se wo sai. Sign the Australian Values Statement. بازه statements دی، نو هغه به هم تاسو امضا کوي چې هلته که چېرته ستاسو عمر د 13 کالو څخه جیګ وي او لوړ وي، نو تاسو د دوی هغه قوانینو ته به تاسو باید احترام ولرئ. څه چې د دوی وے آف لایف ده هغه به ابزرو کوئ، هغه به اوبې کوئ، د دوی مکمل هغه قوانینو لاندې به تاسو ژوند کوئ. دغه لاس اپشن کې دی ویلي دي که چېرته دغه ویزه چې تاسو اخلئ، نو که دلته دې باندې چې څومره مصرف راځي، نو هغه مصرف به تاسو بیرته ورکوي. فرض مثال که اوس دفتن خو دغه د دوی دولت دغه مصرف ورکوي چې کله تاسو هلته ځئ تاسو په کار کیږئ، نو مکمل دغه مصرف باید تاسو بیرته ورکوي. دا اصلي بخش ته ځمه، نو په دغه اصلي بخش ته ځمه چې دیزي کې د دوی اصلي ډاکومنټس او ریکوایرمنټس او د ویزې پروسا او مکمل هر څه په دغه ځای کې تشریح کیږي. او دیزي باندې زه کلیک کوم. نو چې دیزي باندې ما کلیک وکړو دلته اصلي ټول آپشن راغلی. دیزي کلیک کړي بیفور یو اپلای، نو دې نه مخکې چې ته اپلای کوې نو څه ته ضرورت دی؟ چیک دیټ یو آر الیجیبل، وایي دا چیک کړه چې آیا ته ورته الیجیبل یې او کنه. نو دې باندې زه کلیک کوم. نو دې باندې ما کلیک وکړو خدا ما تاسو ته آلریډي تشریح کړه.
نو دا اوس نکلی کوم شاته لاړم نو دا ما کلیک وکړه دا لومړنی قوانینو چې ما د تویل اوس دغه دوم سټیپ ته زراغلم بیفور یو اپلای دینه مخکې چې ته اپلای کوي هغه کوم قوانین چې ما تشریح کړه هغه دی ورپسې دی کلیک کړئ بیا ګیدر یو ډاکومنټس که چیرته ته الیجیبل وي د هغې نه وروسته بیا دې کلیک ګیدر یو ډاکومنټ ته به مکمل چې څومره ډاکومنټ ته لري مکمل هغه ډاکومنټ به جمع بندي کړي ګیدر یو ډاکومنټس چې دیزی کې کوم ډاکومنټ ورته پکار دي provide accurate information مکمل دقیق معلومات باید دوی ته تاسو وړاندې کړئ کوم غلط معلومات او جالکاری باید تاسو ونه کړئ identity documents مکمل هغه identity documents باید تاسو ورته چې تاسو تذکره پاسپورت هر څه چې تاسو لرئ نو په دغه لومړنی آپشن کې دوی لیکلي چې provide accurate information اکثر دغه ویزې چې ردیږي دغه بشردوستانه ویزې ته بعضې خلک اپلای کوي او هغه ردیږي د ردېدو اصلی بعضی لاملونه دا وی چې تاسو یا سم ډاکومنټ ورته نه جمع کړی یا تاسو سم ډول ډکړی نه اوسیږي یا تاسو بعضی جالی معلومات دلته رسولی وي نو دا کار هیڅ کله مه کوئ نو دیزی کې ایډنټیټی ډاکومنټس به تاسو خپله ورسره جمع کړئ هیومینیټیرین سرکمسټانسز نو د بشردوستانه د ویزې هغه شرایط چې ما تاسو ته وړاندې کړلې نو ویزاز او ریزیډنس پرمټس نو که چیرته تاسو د نورو هیوادونو کوم ریزیډنس پرمټ تاسو لرئ یا ویزاګان تاسو لرئ هغه هم باید تاسو جمع کړئ دیزی کې دغه اسنادونو سره نو ریلیشن شپ ډاکومنټس نو تاسو ریلیشن شپ ډاکومنټس چا واده کړی اوسیږي نو که چیرته تاسو همسر لرئ د هغې اسنادونه هر څه د نکاح خط او دا شیان باید تاسو ځای په ځای کړئ فوټوګرافس عکسونه character documents they provide military service records or discharge papers if you served in the armed forces of any country no kacherta tase pa nizami bakhsh ki cherta kar kade wo si baida gas na dun hum dui ta baid provide kai tase gas na gas na dun se sara yo ze ke tell as you are getting help kacherta waisa kumak ta zarurat lare no kavre shi che mungsa shariki partner documents no partner documents ka chita ta si wada kadi wi mahkama ya da wana kada age mukammal sumra document chi di nikahat sara aw no chi document chi da age ham bai da document sara ta si aw zai kai dependents under 18 documents ka chita ta sara kam dasi so gwi chi da atlo so kalo sa umri kam wi da age documents ham bai ta si sara دغه اسنادونو سره یو ځای کې ډیپینډنس اوور 18 ډاکومنټس کوم څوک چې تاسو سره نور خپل اولادونه هم وي کوم بل څوک وي که هر څوک اوسي چې عمر یې 13 څخه زیات وي نو ستاسو کنټرول لاندې تاسو سره یو ځای فامیل کې اوسیږي د هغې اسنادونه هم تاسو باید دغه اسنادونو سره یو ځای کړئ پریپیر یور ډاکومنټس مکمل اسنادونه به څه به کوي یو ځای به کوي جمع بندي به کوي بیا غینه وروسته اپلای فور د ویزا بیا به شي کوي بیا به ویزې لپاره به اپلای کوي نو په دغه ځای کې پرووایډ اکیوریټ انفورمیشن مکمل هغه دقیق معلومات به دوی سره تاسو شریکوي نو اپلای اون پیپر نو چې دوی کوم فورم چې دغه فورم باندې به اپلای کیږي هغه به کیږي اپلای وذ د فورم 842 نو اته سو دو سال وخ فورم ده د استرالیا د بشر دوستانه ویزی اته سو دو سال وخ فورم ده فورم ده دا فورم به تاسو چیک کوي دا به ورته ډکوي اپلای وذ فورم 842 اپلیکیشن فور ان آف شور هیومینیټیرین ویزا نو دا اته سو دو سال وخ فورم د استرالیا د بشر دوستانه ویزی چی ده دا فورم ده نو دا فورم به تاسو ډکوي او بیا غینه وروسته دا چې کوم اسنادونه ما تاسو ته خود دغه مکمل اسنادونه بسره یو ځای کوي بیا غینه وروسته استرالیا سفارت ته به تاسو شي کوي دا به سپاره ورته لیکلی سن یور اپلیکیشن ټو ان امیګریشن افیس اوټساید استرالیا نو امیګریشن افیس ته به چیک کوي دا اسنادونه به تاسو لګي افټر یو اپلای وات ویل هپن افټر یو اپلای status updates but work we travel after apply health exams biometric that attach more information attend an interview that add a family that messed up on your application help with your application tell us if things change visa outcome we will let you know our decision by email or later say should I mukamala de de prosada نو که څوک خپله دغه مکمله پروسه او دغه رښتیا دغه 902 سال فورم باید زه تاسو ته خلاص کمه
چې دی باندې باید تاسې پوه شئ. 802 فورم دی باندې زه کلیک کوم. نو دا 802 فورم ده، صحیح شو، د استرالیا. نو 802 دا یو ډېر اوږد جنجالي فورم ده. دې ته هم ډېر زیات خیال وي چې دغه فورم باید تاسې ډېر منظم او ډېر خیال څخه به کار اخلي. دا به منظم ډول او په پروفیشنل طریقه باندې باید تاسې ډک شي. که چېرې دا ګډوډ غلط ډک کړي، نو بیا طبیعي خبره ده چې دا دومره ستاسو زحمت هر څه بیا اوبه وړي. او دا ډېر اوږد فورم ده، تاسې وګورئ ده چې څومره اوږد، ډېر زیات معلومات په دې کې غواړي. ډېر سخت فورم ده، مکمل دغه فورم به تاسې ډکوئ. دغه فورم ده، دا چې دغه فورم څنګه ډکېږي، د دې په اړه زما یو ویډیو لید دلته په یوټیوب چینل کې موجود هم ده. نو دا د استرالیا هیواد د بشردوستانه ویزا اخیستلو لپاره دا یې فورم ده. نو دغه فورم به تاسې منظم ډول ډکوئ. بیا هغې نه وروسته دغه نور اسنادونه چې ما کوم وویل، هغه اسنادونه به سره یوځای کوئ. بیا به د استرالیا څخه د باندې امیګریشن آفیس ته به چې کوئ، هلته به تحویلوئ. نو که څوک دغه مکمل هر څه دغه طریقې دا چې کوم منظم هر څه ما وړاندې کړه خپله کولی شي، خپله دې وکړي، که نه انشاءالله زمونږ ټیم ستاسو په خدمت کې دا مکمل دغه طریقه زمونږ ټیم مخې ته وړي.